اي زما خوگا وطن خام خادي جوړوم دوا دا پرکم د کابل ښاروالۍ د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لوري له ساعت تاور تر پولې یک بسګي پولې پوری پولې محمد خان ته د غزیدلی سړک د منځني ګلدان د جدولونو بیرغولو او نصب چاري بشپړ سوي تکل سوي د چې د ژر بیا جدولونو رنگ کړل سي او د زرغون کولو په موخه به هم اقدام وسی کابل ښاروالۍ د شهر په کچه د زرغونتیا ډیرولو او د شاري ښکلا رامنځته کولو په موخه د ترافیکي نظم په برخه کې غوره پلانونه تر لاس لاندې لري چې په بل پسې به پولې سي نشان باد زگرا نپ نڑے کلوڑوں دوا دا پورا کو.